په افغانستان کې د آهنګرۍ یا پښکرۍ کاروبار سلګونه کاله مخینه لري او کاروباریان یې وایي چې له خپلو کارونو څخه راضي دي. د کابل ښار په یوه څنډه کې د آهنګرانو د کوڅې په نوم یوه سیمه ده او دلته تر سترګو کېدونکي هټیو کې ټول پښکري یا آهنګران دي. دغه آهنګران وایي چې دوی ته دا کار له پلار او نیکونو په میراث ورپاتې دی او هیڅکله به پرې نږدي چې دا کار دلته ختم شي. موږ آهنګران یو، له پلار او نیکونو مو دا کار په میراث راته پاتې دی. دا مو پلارنی کسب دی. بې له آهنګرۍ څخه بزګران مخته نشي تللی. دا آهنګري ده چې بزګر دی او وطن دی. اسدالله نږدې 27 کاله کېږي چې د پښکرۍ یا آهنګرۍ کاروبار کوي او وایي چې دا کاروبار له پلار څخه په میراث ورپاتې دی او له ماشومتوب څخه د خپلې کورنۍ اړتیاوې له همدې لارې پوره کوي. موږ دلته بیل، بیلچه، تیشه، لور او یو شمېر نور شیان جوړوو. خلک چې هر فرمایش راکړي موږ یې ورته جوړوو. زه ډیر ماشوم وم چې دا کار مې شروع کړی. اوس مې دا د ګیره سپینه ده، لا هم دا کار ترسره کوم. پښکري یا آهنګري په افغانستان کې یو له سختو کسبونو څخه ده چې قوي مټو او ډیر زور ته اړتیا لري. د دې کار ترسره کوونکي زیاتوي چې پښکري ټوله د مټو په زور ترسره کیږي او دلته په افغانستان کې کارونه لا هم په سنتي ډول سره پر مخ روان دي او له ماشینرۍ څخه پکې ګټه نه اخیستل کیږي. دا کار پر مټو او د سینې په زور ترسره کیږي. په افغانستان کې اوس مهال داسې امکانات نشته چې په ماشین موږ دا توکي جوړ کړو. په نور ټولو ځایونو کې دا کار د ماشین پر مټ ترسره کیږي، خو په افغانستان کې دا کار موږ په سنتي ډول ترسره کوو. د پسرلي او ژمي په موسم کې زموږ کارونه ښه کیږي او کاروبار مو زیات وي. دوی وایي تر څو چې د دنیا پر مخ کرنه روانه وي او بزګران شتون ولري تر هغه د دوی په کار کې کمی نه راځي او کارونه به یې همداسې روان وي. زه چې له اووه کلنۍ څخه دې کار ته درېدلی یم تر اوسه هم دا کار کوم. هو ولې نه، دا کار زما لپاره کورنۍ او هر څه دي. ګټه مې ټوله له همدې ځای څخه ده. که څه هم افغانستان ته د ماشینرۍ په راتلو سره داسې فکر کېده چې دا کاروبار کمزوری شوی، خو پښکري وایي چې د دوی کاروبار د پخوا په څیر روان دی. احسان الله کریمي، CMG، کابل.